د نظم عنوان دی د اختر درې ورځې. زه دا منمه چې درې ورځې دي هر څنګ تېرېږي، وږی بچی او بې لباسه رانه نه هېرېږي. له غړ په غړ ستا په کوڅو کې سوالونه کول، د مړ بابا یې غلې غلې ارمانونه کول. له غړ په غړ ستا په کوڅو کې سوالونه کول، د مړ بابا یې غلې غلې ارمانونه کول. په لاس نیولې په ژړا ستا دروازه کې تېر کو، په لوږه تنده یې اختر ستا په کوڅه کې تېر کو. نه دې تر دې دمه احساس راغی په زړه کې سیبه، چې یو ماشوم د لوږې مړ شو ستا کوڅه کې سیبه. نه دې تر دې دمه احساس راغی په زړه کې سیبه، چې یو ماشوم د لوږې مړ شو ستا کوڅه کې سیبه. په اودسونو دې ځان ستړی کو سجدې لذیته، په دغه سترګو بیا د پاک الله کعبې لذیته. سترګې دې وچوه د کعبې نه ثواب دلته ډېر دی، وږی او تږی ګاونډي دې خانه ولې هېر دی. سترګې دې وچوه د کعبې نه ثواب دلته ډېر دی، وږی او تږی ګاونډي دې خانه ولې هېر دی. چې په تا لنډې یا اوږدې شي سیبه، هغه د خوار غریب جامې شي سیبه. په سترګو ړوند یې او په زړه کې دې څه رحم نشته، یا خو بې شرمه یې او په سترګو کې دې شرم نشته. سترګې دې وچوه د کعبې نه ثواب دلته ډېر دی، وږی تږی ګاونډي دې خانه ولې هېر دی. چې په تا لنډې یا اوږدې شي سیبه، هغه د خوار غریب جامې شي سیبه. په سترګو ړوند دي او په زړه کې دې څه رحم نشته، یا خو بې شرمه یې او په سترګو کې دې شرم نشته. خپل ځان د ځان دپاره چېرته عینکه سیبه، خپل ماشومان واړه واړه بچي اسرکه سیبه. څنګه چې غواړي خپل بچي درنه اختر خوشحالي، د چم ګاونډ غریب څه وکه برابر خوشحالي. د چم ګاونډ غریب څه وکه برابر خوشحالي. ډېره مننه.